الرحمن الرحیم بیا هم سلامونه وړاندې کوم ټولو محترم دوستانو ته. محترم دوستانو نن مو په دې ویډیو کې دا د تاریخي سیدې چې څنګه مونږ او تاسو کولی شو چې په فیسبوک کې ګروپ جوړ کړو. شاید ټولو ته همدا معلومات وي چې فیسبوک کې د ګروپ لار نه مونږ کولی شو چې هر څوک پوسټ وکړي، هر څوک د یو بل سره خپل نظر شریک کړي، ویډیو شریکه کړي، هغه په لیکلي بڼه وي، غږیز ډول وي یا تصویري بڼه وي. نو او په زاراو بلکې په لکونو خلق کولی شي چې د ګروپ لیر نه یو د بل سره ملګری شي. مونږ همدا طریقه ده تر اخیستې چې څنګه مونږ او تاسو کولی شو چې همدغه ګروپ جوړ کړو په فیسبوک کې. زره زم فیسبوک ته، خپل فیسبوک کوم اکاونټ چې دا هغې ته رځم، د هغې نه وروسته همدغه څنګ ته د سیټینګ کوم بټن چې دا همدغې ته رځم. کله چې همدغې ته راغلم، دې نه وروسته دلته چې وګورئ مختلف قسمه معلومات دي، مثال ګروپ دا، اپډیټ فیسبوک دا، فرینډز دي، ویډیو آن واچ ته زره زم ګروپ ته. کله چې ګروپ ته راغلم، کچېرې دلته وګورئ مختلف قسمه ګروپونه دي، دا مخکې له مخکې جوړ شوي دي او په لکونو خلک یو د بل سره کمیونیکیشن ترسره کوي یو د بل سره. خو زره زم پاس لیکل شوي دي یور ګروپ، دویم نمبر لیکل شوی ډسکور، او دریم چې دا کریټ لیکل شوی ده. زه چې دی کریټ باندې کلیک کوم، کله چې کریټ باندې کلیک ما وکړو، کریټ مطلب د جوړول دې نه وروسته چې دي دلته دلته لیکل شوی دي کریټ او ګروپ، لاندې لیکل شوی دي نیم، یو نیم چې دا یا نوم چې دا هغه ورکوي. مثال په ډول سره زه اس یو صدا ګروپ جوړوم، ما زه به ورته ولیکم چې آی ټي، د آی ټي په نوم سره زه یو ګروپ جوړول غواړم. که چیرته دلته تاسو کور پټو چې دا هغه اټکول غواړئ، تاسو اټکولی شئ. خیر په الحال زه کور پټو دې ته نه لرم، تاسو په دې باندې کلیک وکړئ که کور پټو مخکې له مخکې تاسو سره وي. بیا لیکل شوی دي پرایویسی کې لیکل شوی دي، یو پبلیک ده یو پرایویټ ده. پبلیک کې که چیرته مونږ وګورو، دلته لیکل شوی دي اینی ون کین سی هو از ان دا ګروپ اینڈ وٹ دے پوسٹ. په پبلیک کې که چیرته مونږ چیک واچوو، په دې کې هر څوک کتلی شي چې مثال په ډول سره په دا ګروپ کې څوک څوک کې دي او کوم شیان چې دي هغه پوسټ کوي. او پرایویټ کې چې دي اونلی ممبرس کین سی هو از ان دا ګروپ اینڈ وٹ دے پوسٹ. که چیرته په پرایویټ کې مونږ چیک واچوو، بیا صرف صرف هغه کسان چې په ګروپ کې دننه کې دي یا د ګروپ ممبر دي یا غړي دي، هغه صرف صرف کتای شي چې مثال څوک په ګروپ کې دي او څوک پوسټ کول غواړي. نو اوس دا په تاسو سره اړه لري، اوس پبلیک انتخابوي یا پرایویټ انتخابوي. که چیرته تاسو داسې ګروپ جوړول غواړئ چې صرف صرف اننه ممبرز د پوسټونو په کې وګوري، هر هغه غړي چې ننه پکې کې دي بهر طرف نه دي څوک نه ګوري، بیا پرایویټ کې چیک واچوئ. که چیرته داسې وي چې مثال په ډول سره ګروپ عام وي، تاسو دا غواړئ چې هر څوک دا ګروپ کې پوسټ وګوري یا څوک پکې کې دي ممبرز دی وګوري، نو بیا په پبلیک کې چیک واچوئ. د هغې نه وروسته مور آپشن ته کله چې مونږ راشو، دلته لیکل شوی دي انوایټیډ فرینډز، وی ریکمینډیډ ایډینګ 5 to 10 فرینډز ټو ګیټ سټارټ. هاو مونږ یې چې تاسو نه غوښتنه کوو چې د 15 نه 10 تر 10 فرینډ چې دي یا ملګري چې دي هغه انوایټ کوي. تاسو کولی شئ چې په همدې باندې کلیک وکړئ، او کله مو چې کلیک وکړو د هغې نه وروسته چې دي همدغه ملګري، مثال ډول سره 15 ملګري ما هغه کړل، سالیکټ مې کړل، دا مې انوایټ کړل همدې ګروپ ته. دلته کوز لیکل شوی دي هایډ ګروپ. هایډ ګروپ خو مطلب دغه ده چې د ګروپ پټول. دلته دوه آپشنې دي، که چېرته کلیک پوکو یو ویزیبل ده یو هایډ. اند څه شوه زه چې دي زه ورته وایم چې اینی ون کین فاینډ دیس ګروپ. ویزیبل ځکه صحیح ده چې هر څوک چې ده هر څوک باید همدغه ګروپ پیدا کړل شي. کله چې دوی سرچ کوي باید هایډ آپشن چې ده هغه کې چیک ونه چول شي. د هغې نه وروسته کریټ باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په کریټ باندې کلیک وکړو، هاو اوس ګوره که چیرې مونږ دلته راشو، دلته لیکل شوی دي کچېرې مونږ دلته راشو، دلته پبلیک ګروپ جوړ شو دی آی ټی په نوم سره، یو ممبر لري ځکه چې مخته له مخکې پښتو کوم معلومات چې دي یا اکاونټ چې دا د پښتو معلوماتو په نوم سره دا مخکې له مخکې انوایټ شوی ده یا دا یې ممبر ده. اوس تاسو کولی شئ چې همدې ځای نه نور ملګري، دلته دا مختلف قسمه ملګري دي، تاسو کولی شئ چې همدغه ورته را انوایټ کړئ، او د دې همدغې ځای نه تاسو کولی شئ شیر سمتنګ ویت دیس ګروپ. تاسو کولی شئ چې همدغې ځای نه چې دي یو څه چې دي په همدې کې شیر هم کوي. نو محترمو دا همغه طریقه وه چې څنګه مونږ او تاسو کولی شو چې په فیسبوک کې یو ګروپ چې ده هغه جوړ کړو. کېدای شي تاسو به کتلی وي
چې داسې ګروپونه شته چې په لکاوي بلکې په ملیونو خلک لري او هغه ټول معلومات یو دی بس سره شیر کوي. خدای دې وکړي چې همدا ویډیو مو خوښه شوی وي. مو هیله ده چې زمون کوم چینل چې دا د کوم چینل لر نه چې همدا غدر ته خبريږي هغه در سره سبسکرایب کړئ. همدارنګه زمون کوم پیج چې دا دلته تاسو ګټلې هم شي کمپیوټر ساينس ان فشتو دا چې دا هم در سره لایک کړئ ځکه چې ټولې مکمل ویډیوز چې دي همدې لارې نه پوسټ کیږي. تر بیا پورې چې تاسو په خدمت کې حاضر کو تر هغې پورې د خدای په امان.